بسم الله الرحمن الرحیم د سولې مذاکرات نږدې دي چې یو بل مهم پړاو ته دننه شي پر اجنډا بحثونه شوي دي سرچینې وایي البته د دې لوري څخه چې د اجنډا په اړه او د مباحثو په اړه باندې افغان حکومت شاوخوا څه باندې شل ټکی یا موارد د خپل دریز په توګه باندې د طالبانو سره شریک کړي دي چې په مباحثو کې دغه مسایلو نه تیریږي هلته د جمهوریت بحث دی هلته د افغان امنیتي ځواکونو بحث دی او هلته دا مسله ده چې مثلا اوربند باید لومړنی د بحث اساسي موضوع واوسي ځینې دغسې شرایط دي او دا شاوخوا 22 شرایط کېږي او دا یې طالبان ته سپارلی و ټاکل شوی وه چې طالبان له سلام مشورو وروسته د تېرې چهارشنبې په ورځ بېرته په دې هکله مثبت یا منفي ځواب ورکړي ولې دا مسله بیا ځنډېدلې ده او دا د نن شنبې ده تر اوسه پورې د طالبانو ځواب نه دی معلوم شوی عین وخت کې د ملي امنیت سلاحکار ښاغلی عبدالله محب د سولې په باب ویلي دي چې باید د سولې راتلونکي پړاوونه د افغانستان دننه اوسي د افغانستان دولت د ده په باور باندې د سیمې په انتخاب کې کومه خاصه ملاحظه نه لري او دا اختیار طالبان ته ورپېږي هره سیمه چې طالبان انتخابوي افغان دولت چمتو دی چې هغه سیمه د تاسیساتي مسایل نه رانیولې تر ټولو مسایلو پورې ورته بشپړ چمتووالی ونیسي د ښاغلي محب په باور باندې که راتلونکي پړاوونه د مذاکراتو په افغانستان کې شي د افغانستان خلک به هم د نظارت او هم د مالکیت هغه توان پیدا کړي او باور یې دا و چې د سولې خبرې اترې په دغسې مهمو پړاوونو کې کله هېواده بهر اوسي نو له بهرنیو شرایطو څخه به متاثره وي د ده په باور باندې بهتره ده چې سولې خبرې د افغانستان دننه وي تر څو د افغانستان د خلکو درد هم دواړه لورې احساس کړي او عین وخت کې د افغانستان د خلکو او د شرایطو څخه د سولې خبرې اترې او نتایج متاثره اوسي نه دا چې له بهرنیو فشارونو او بهرنیو شرایطو څخه دا چې دا وړاندیز چې په دغسې جدي توګه باندې د ملي امنیت سلاحکار ښاغلی محب کړی دی طالبان به یې ومني او که نه دویم دا دی چې په دې مهم پړاو کې چې افغان دولت دغسې خپل شرایط وړاندې کړي دي آیا طالبان به توافق ورسره وکړي او که نه او احیانا په دغسې مواردو کې د ستونزو رامنځته کړي لکه اوس د طالبانو دریځ ځینو مواردو کې ډېر واضح او ډېر قطعي و مثلا دوی په واضح شکل ویلي چې موږ د اوربند په هکله باندې لومړنی بحث نه کوو زموږ بحث به لومړی پر دې وي چې موږ خپل اهداف یا ترلاسه کړو یا مطمئنه شو چې ترلاسه کولی شو تر هغې وروسته په منځنیو بحثونو کې بیا د اوربند مسله ممکن یاده کړو په هیڅ صورت د اوربند بحث لومړنی بحث نه ګڼه عین وخت کې د جمهوریت او د افغان امنیتي ځواکونو په باب هم د طالبانو دریځ خورا توپیر لري آیا موږ به د سولې په دې نوي بل مهم پړاو کې په نسبي توګه یو ښه توافق ته نږدې شو او موږ به وتوانېږو چې حداقل د اجنډا په انتخاب کې حداقل د لویو مباحثو په چوکاټونو کې ډیر زیات وخت ضایع نه کړو آیا د سولې بل پړاو خبرې یا دغه د اجنډا پر سر خبرې او د اجنډا خپله د اجنډا پر موادو خبرې به څومره جنجالي واوسي او څومره به له بهرنیو فشارونو پرته افغانان خپله وتوانېږي چې په نسبي توګه وړاندې لاړ سي او یو څه لاسته راوړنه ولري سلام وختم خیر تودو بحثونو خپرونه زه میرویس سانکزیر ته وړاندې کوم درې محترم مېلمانه راسره خپرونه کې ګډون لري له امریکې څخه د سیاسي شنونکي ښاغلی حبیب هوتکی راسره مېلمه دی او دلته په سټوډیو کې راسره د پکتیکا پخوانی والي ښاغلی الیاس وحدت او سیاسي شنونکي ښاغلی فدا محمد نظري مېلمانه دي په خیر راغلی ستړي مشي وتکی صاحب سلام تاسو ستړي مشي وعلیکم السلام تاسو هم سلام افغان دولت یا دا خوازینی سرچینې وایي چې شرایط طالبان ته سپارلي ول غوی تر اوسه ځواب نه دی ورکړی او شرایط هماغه حدود او هماغه پام اصلاحات ډېر مروجه شوی ده هغه سری کرښې دي او ځینې موارد دي چې دوی طالبان ته سپارلي چې له هغې څخه نه تېرېږي او عین وخت کې دغه تازه نن ماسپښین هم ښاغلی محب په یو ټویټ کې دا غږ وکړ چې د سولې راتلونکي پړاوونه باید د افغانستان دننه واوسي او سیمه د طالبان انتخاب کړي دغه موارد کې به طالبان انعطاف وښیي په ځینو موارد سره به توافق وکړي سوال ماته متوجه دی او تاکي سمې رباني دا یو ګران رور سره تاسو ته ګران مشر نظر صاحب او والي صاحب ته سلامونه او نیک هیلو وړاندې کوم په دې هیله چې په ګران افغانستان کې سوله راشي او دا ناورې تګړه ختم شي زه تاسو پوهیږم چې دا دواړو خواوو ډېر سخت وړاندیزونه کړي دي طالبان له خوا څخه چې هغه وړاندیزونه وه د افغانستان حکومت ته شوي دي او د افغانستان د حکومت چې وه طالبانو ته کړي دي ډېر سخت دي زه فکر نه کوم چې دا وړاندیزونه دي یو دی بل په اسانۍ سره وپېژي ومني طالبان په لومړي قدم کې د حکومت څخه د یو موقت حکومت هیله کوي او په مقابل کې د کابل حکومت یا د افغانستان حکومت طالبان څخه د اوربند غوښتنه کوي دا زه فکر کوم دغه هغه دوه اساسي موضوعات دي نورې داسې فرعي مسایل دي فکر کوم چې هغه به دونه مسایل سخت نه وي که چېرې دغه دوه مسایل حل شي نو هغه نور ته مسلې په دې په اسانۍ سره ورسېږي ولې زه ډېر مشکلات وینم چې دې منځ کې
تاسو تا تا اشاره وکړه چې په اسانۍ سره به حاضر نه شي، چې په اسانۍ نه حاضرېږي، دا سختي به څوک پرې راولي؟ تاسو پوهیږئ چې دا خبرې نه د سولې خبرې نه ده، د افغانستان د حکومت غوښتنې وې او نه د طالبانو غوښتنې وې، دا د امریکا د متحده ایالاتو او د نړیوالې ټولنې د فشارونو او غوښتنو له کبله دا د سولې خبرې رامنځته شوې. دواړو خواوو خبرو ته کښېنستله، نو زه فکر کوم تر آخري مرحلې پورې به خارجي فشارونه خصوصا د امریکا متحده ایالات په دې باندې دواړو خواوو فشار راوړي تر څو چې دوی نور هم سره نږدې کړي. په امریکا کې اقتصادي وضع او سیاسي وضع ډېره خرابه ده، زه فکر نه کوم چې امریکا نور وکړای شي دوی په افغانستان کې خپلې قواوې وساتي او هغه ډېر مصرفونه چې دوی په افغانستان کې وکړه هغوته ادامه ورکړي. خارجي او تکي صاحب، دا خارجي یا مشخصا د امریکای فشارونه به د چا اهداف ته زیات تمایل ولري او د چا په نسبي ګټه به تمام سي؟ چې احيانا موږ وایو چې امریکایان به فشار اوړي دي او مختاک د پاره، اکثرا په ځینو مواردو کې معادله د طالبانو په ګټه والا، کله چې امریکایان فشار راوړی دی د طالبانو په ګټه چې فشار راوړی واقعي فشار راوړی دی، بلاخره دا لوری مجبور کړی چې هغه ومني. ولې له دې لوري چې د اوربند او د اورکم غوښتنه شوې ده، بیا امریکایانو یوازې په تبلیغاتي فشارونو باندې اکتفا کړی او د ټویټ یې کړی چې باید اورکم وشي او طالبان باید ژمن اوسي، خو نتیجه یې نه ده ورکړې. دا ځل چون دا خو نه د طرز العمل بحث دی چې د سطحي وګڼو، دا ځل ډېر اساسي بحث دی، دا ځل د سیاسي نتیجې هغه چوکاټ جوړیږي. نو په دې اساس د امریکا فشارونه به په کوم مسیر باندې ورسم وي؟ تاسو پوهیږئ چې طالبان خپله یو جنګي ډله ده او دوی د جنګ له لارې سره خپل ځان په جهان او په نړۍ او په امریکا پیژندلی دي. نو که چیرې دوی د جنګ خلاص اخلي او دوی اوربند ته غاړه ږدي، بیا نو دوی هېڅ ولر دي په نظر سره، دوی بیا څوک دوی هغه فشارونه چې په د افغانستان پر حکومت باندې راوړي بل لار بیا دوی نه لري، بل قوه دوی نه لري. نو دغه جنګ دی او دغه فشارونه د جنګ دي چې د افغانستان حکومت هڅه چې دی وغواړي هغه ته مجبوره کوي. که چیرې دوی اوربند کوي، نو بیا خو د دې هغه د فشار وسیله چې پر افغانستان پر حکومت باندې راوړي هغه نور د منځه ولاړه ده. زه فکر نه کوم چې دې په لومړي قدم کې اوربند ته غاړه کښېږدي. او دا خبره خو دا خبره مونږ دوه ورځې مخکې، لکه دوه درې ورځې مخکې ذبیح الله مجاهد طالب بیان سره خبرې درلودې، مرکم درلودې، هغه دا مسله ډېر واضح کړه. دغه د اوربند بحث قطعا رد کړه او د ویل چې په هیڅ صورت دې ته حاضر نه دي، او همدارنګه حتی د موقت حکومت بحث وایي په دغه شکل چې مطرح کېږي دا مونږ نه دی ویلی او نه یې غواړو او نه یې طرفدار یو. مونږ د اولې ورځې څخه داسې یو توافق غواړو چې له اولې ورځې یو بنسټیز اساسي دولت یا نظام د هغوی په باور یا اصلاح رامنځته کړي. خبره دا ده چې دا ځل به هغه امریکا چې کوم فشارونه راوړي، د طالبانو شرایط به ډېر پکې ومنل شي او که د افغان دولت د اوس خپلو داسې معلومېږي چې امریکا او طالبانو ته ډېر نږدې دي. تاسو وګورئ دغه د دهې پرېکړې چې د طالبانو او امریکا تر منځ وشوله، دا ټولې شانې د امریکا په ګټه دي، دا په مخې طالبانو په ګټه دي. امریکا داسې فکر کوي چې په سیمه کې په افغانستان کې د دې ښه متحد بهتر متحد د حکومت په نسبت طالبان دي. طالبان کولی شي چې د امریکا و اهدافو ته امریکا خپلو اهدافو ته ځان ورسوي، ځکه طالبان یو موټی یو خوله یو اواز دي یو قوي قوت دي، او د افغانستان حکومت چې دی دا یو پاشلی حکومت په خپل منځ کې بې اتفاقه حکومت، حتی دوی خپل ځانون نه ساتلی. نو دوی د امریکا په درد نه خوري. زه فکر کوم چې امریکا به تر اخري مرحله پورې داسې فشارونه راوړي چې هغه هر فشار یې د طالبانو په ګټه وي او طالبان به یو نسبي قدرت ته ورسیږي. هغه معاهده چې د طالبانو او د امریکا ترمنځ شوې ده، په درېیم بند کې واضح لیکل شوي دي چې په افغانستان کې د نوي اسلامي دولت جوړول، د نوي اسلامي دولت جوړول هغه د امارت مسله ده. ممکن نامې د امارت نه وي، د امریکا او د طالبانو فیصله پر هغه حکومت نه چې په هغه کې یو څه تناقضات په دې ټوله قصه کې موجود دي. او تکي صاحب، لکه دغه تازه د تیرې اونۍ هم چې طالبانو دریځونه واوره یا دغوی خبرې موږ درلودلې، دغوی دریز د ماغه سکلاکو مثلا د دیموکراسي بحث، د انتخاباتو بحث، خپل د انتخابات کېدو بحث، دا د جمهوریت بحث، دا مسائل ټول رات کړل او ډیر جدي رات کړل. رسمي ویل چې دا مسائل موږ حاضر نه یو، موږ یو بشپړ اسلامي نظام، او ډیر تمایل درلود کسم ډیر په سرګند الفاظو نه ویل، ولې اشاره هم دا ولا چې تقریبا ماغه طالبانو د وخت ورته نظام لکه اصلاحات سره، ولې کله چې راځو تازه د ملګرو ملتونو هغه مصوبې ته وایي چې د سولېز او دیموکراتیک افغانستان څخه دوی ملاتړ کوي او دغه سی افغانستان وړي، وای نو وخت کې څومره فشارونه هم چې موجود دي، او د افغان دولت هم روسي خبر هم دا ده چې د اساسي قانون اول او دویم فصل نه تیریږو، له جمهوریت نه تیریږو، د تراکنو دغه سی مسایل څخه نه تیریږو، یوازې نه سیاسي هغه زینا یا هغه چې موږ نتیجې تر سوي شي اقتدار تم نه سوي، هغه باید انتخابات وسی. نو په چا کې د شاتګ هغه انعطاف ګوري؟
زه په امریکا په حکومت کې ګورم، حکومت خو داسې ډېرې خبرې د سرو کرښې وکړلې او هر کرښې بېرته هغه دی تېر شول. په هر قدم کې دا د بندیانو مسله دی څونه په ابشاري وکړله، دغه د خبرو کېناستل دی څونه په ابشاري وکړله، ولې دوی ونه کړای شول. ځکه تاسو وګورئ دغه د سولې مصالح شورا چې جوړېدله، دغه څو کسان چې هلته راداول شوي وو، د دې هر نفر خبرې علی دلې دی، یو متحد اواز نه درلودې. حتی عبدالله په غیر مستقیم توګه د اشرف غني و تعویز کولو ته دې غاړه کېښوله، یعنې د طالبانو راتګ ته یې هرکلی ووایه په غیر مستقیمه توګه سره. د افغانستان د حکومت خبرې دونه زه د باور نه بولم، دې قوت و قدرت چې ډېر نه دي د طالبانو په نسبت. زه فکر کوم چې د افغانستان حکومت به ډېر انعطاف وکړي او د امریکا او د نړیوالې ټولنې زیات فشار هم پر د افغانستان پر حکومت باندې ډېره مننه وتر صاحب، سلامت سی بیا ان شاء الله تاسو سره ګرځو. وحدت صاحب، د سیو مرحله د نشه ویو چې تقریبا هغه د سیاسي نتیجه هغه ول خښته کې خدل کیږي، مونږ په د اجنډا کې خپل سری کر کې مشخص کوي یا طالب مشخص کوي او بل اخر په توافق کوي چې په دې غږیږي په دې نه غږیږي. همدا معنا دا ده چې د سیاسي نتیجه لپاره یو پیل کړی دی. تر طرز العمل دا مرحله ډیره اساسه ده. ایا رښتیا هغه څه چې کیسه ویلې د امریکایانو فشار به د تیر په سیر باندې یو ځل بیا طالبانو ته په تمایل باندې عیاروي، د هغوی اهداف ته په تمایل باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. ستنګزی صاحب تاسو ته، هوتکی صاحب ته او نظری صاحب ته ټولو ته سلامونه، لیدونکو ته سلامونه. د یو سوکاله باثبات افغانستان په هیله زه فکر کوم چې دا به ډیر واضح وي دا جواب چې امریکایان مو کومې خواته تمایل ولري. امریکایي ګټو ته تمایل لري، امریکا خپلو اهدافو ته تمایل لري. هغه په هغه همغه اهداف باندې کدای دی دولت سره جوړیږي، دولت نه ملاتړ کوي، کله طالب سره جوړیږي، طالب سره روغه جوړه کوي. دوی دپاره پردي وطنونه، د پردي وطنونو وضعیتونه، د نظامونو څرنګوالی، د خلکو د ژوند وضعیت، دا دومره مهم نه دي. ول دوی د خپلو ګټو پر اساس باندې مشخص شعارونه لري، نړۍ ته دغه شعارونه د سردمدار په توګه راغلي دي. هر چیرته ځي کله ملګرو ملتونو ته وایي دیموکراتیک افغانستان، کله چې جمهوریت بحث ټولې ودونه تاییدوي، له امریکا خو لا ډېره توقع کېږي چې دا بحث تایید کړي. نو دې کې به هم د امریکا ګټې خو ظاهرا یو خو مشخصې پټې ګټې دي، ولې هغه لویې ګټې چې دوی په ظاهر کې بیانوي هغه پر هم دیموکراسۍ او جمهوریتونو پر دغسې مسایلو ولاړ دي، دا به هم رد کړي؟ د زه به یوه لنډه خاطره درته ووایم. د طالبانو په وخت کې د امریکا د سفارت یو استازی د اسلام آباد نه راغلی و، د هغې سره یو ترجمان و، ترجمان افغان و، زه به یې نوم نه اخلم ځکه د بې اجازې ده خبره کوم، ما ته هغه خبره کړې وه. ول کله چې د وزیر خارجه سره کېناستو، ملا مدسن سره، د امریکایي نماینده ورته وویل چې تاسو ډېر ښه خلک یې، تاسو مونږ او تاسو سره جوړیږو، تاسو د مونږ په ګټه یې، ځکه مونږ هم د روس دښمنان یو، تاسو هم د روس دښمنان یې، مونږ هم د ایران دښمنان یو، تاسو هم د ایران دښمنان یې. او وخت ایران سره طالبان اړیکې ډېر خرابې وو، تاسو هم د چین دښمنان یې، مونږ هم د چین دښمنان یو، تاسو هم د هند دښمنان یې، مونږ هم هغې سره کومه داسې ډېره دوستي نه لرو چې لکه پاکستان سره چې لرو. خو خبره دا ده چې صرف دومره لږ نرم شی، بشري حقونه او د ښځو حقونه او داسې نور په دې کې لږ ګزاره وکړي، نور مونږ او تاسو سره جوړیږو، مونږ تر تاسو ښه خلک نه شو پیدا کولی. ملا مدسن ورته ووي چې زه چې ستا په ښځه کې کار نه لرم چې ولې لوڅه ګرځي، نو زما په ښځه کې تا څه کار ده چې چدري پی اغوندم؟ ول هغه ترجمان راته وویل چې هغه امریکایي استاذ راته ووي چې زه ځو، دې سړي سره د تفاهم ژبه نه لرو، زه ورته خبرې نه شو کولی. همدا هغسې سرتمبګیو بیا حالات خراب کړل او کیدای شي نور هم خراب کړي. د تیرو شلو کلونو کې چې څومره بربادي وشوه، که په هغې وخت کې لږه ډیپلوماسي شوې وای، نو د اوسنۍ مرګ ژوبله به نه وه، د اوسنۍ در بدر افغانستان به نه و. غربت دی وای، غربت به وای دی غربت، خو دومره وینه تویدلو باندې خو نه رسي. نو زه فکر کوم امریکا تر ډېره حده پورې طالبان مجبورولی شي. تر اوسه داسې مورد هیڅ نه لرو چې دوی دې پر طالبان هغه فشار راوړي چې دلته یې په دولت راوړي. اوس یې نه درته پرې راوړي، اوسه پورې
ډیر څه طالب بګټ راوړي. یو یو وارې باید د خلک وډار شي، یو وارې باید د خلک وکړیږي، یو وارې باید دوی ته د وروستۍ مرجع په توګه وکتل شي. هغوی ته باید د ولس او د نړیوالې د خولې ته باید دا چیغې باید امریکا واوري چې هر څه چې کوئ وایې کوي خو دلته امن راولئ، ځکه تاسو هر څه تاسو په لاس کې دي، تاسو دا کار وکړئ. هغې مرحلې ته خدای مو دې نه رسوي، دوی یو څه وخت رسوي، نور فشار په دولت هم راوړلی شي. که دولت ته یې اوس وویل چې مونږ تاسو سره اړیکې قطع کوو، دولت مجبور ده ځکه تعلیق حالت کې ساتلی ده. او که طالب ته یې وویل چې تاسو سره مونږ بیا بله لاره نیسو، همدا قطر دفتر د دوی په خوښه ده، د قطر امریکایان اډه لري، یو پارټنر دی قطر دولت، د امریکایانو پارټنر دی، همکار دی. که تر دې حده پورې بېزتیو ته ملا در سره وتړي، امریکا چې د قطر دفتر بندیان زه په هلیکوپتر هغه کې طیاره کې اچوم راوړم، قطر دولت هغه نه شي کولی. ته باور وکړه که مخه یې ونیسي، بیا به هېڅ معلوم نه شي څوک څه شول، چېرته ولاړه. خو دا هغه وخت کې چې ټول اصول مات کړي، او هغه وخت کې یو دوه درې موارد چې کله ګورو کې یو کې مخکې ځو، بلکې یعنی ځینې پرېکړه حتی طالبانو ته به هم ډېرې سختې. کله چې تازه مونږ د طالبانو دریز ګورو او اورو، ما پکې خاص انعطاف ونه لیده. ان رسمي وایند ویلي چې د انتخاباتو بحث رد کړ، د اوربند بحث رد کړ، البته د لومړني بحث پایز باندې د جمهوریت د ځینو نورو ډیموکراتیکو مسایلو بحث رد کړ. هغوی ویلي ډېر زیات زمینی اشارات همدې ته وله چې بشپړ اسلامي نظام او هغه د امارات وخت رد نه کړي، یعنی هغه ته مشابه وشي. ولې دلته چې موږ ګورو شاید فشار داسې هم وي، نو داسې هم نه کېږي چې نړۍ د بېرته دې ته حاضره شي چې طالب د په همغه ماهیت او کیفیت سره وګرځي. او طالب رهبرۍ ته به دا ډېره سخته وي چې خپله جنګیالۍ د قناعت ورکړي چې د شل کاله جګړې وروسته راځه همغه څه ومنه چې په 2001 کې مطرح شوي ول. اوس مشکله مسله همدلته ده، مازله همدلته ده. ته د یو سر ګروپ په توګه یا د یو جنګیالي په توګه چې د کور نه هم فرار یې، چې کورنۍ باندې عملیات هم شوي دي، کورنۍ غړي دې هم وژل شوي دي، اهداف هم درته ویل شوي دي، ته که اوس راځې دوه شیان دي، صرف د سر امن غواړې که ته اهداف لرې. که د سر امن خبرې طالبانو ته خو اوس هم د سر امن او خو دوی د سر امن کیسه نه کوي، دوی د اهدافو کیسه کوي. اهداف څه ډول اهداف؟ نیم اهداف که پوره اهداف؟ که نیم اهداف وي، په دې کې طالب جنګیالي قانع کول مشکل دي. لکه هغه وایي چې زه د دومره نو ولې دې ته خبره ورسېده چې مونږ هر څه د لاسه ورکړو. او که پوره اهداف وي، پوره اهداف د نن د ملګرو ملتونو تصویب دا روښانه انځور دی طالبانو ته، یو سیګنال دی چې ور یې کړو. دا د ملګرو ملتونو د پرېکړې نه هېڅوک هم دومره په سرحد سره سرغړونه نه شي کولی، ځکه نو د دې د تناقض یا تقابل نتیجه به څه کېږي؟ دا همغه نتیجه به همدغه وي چې د 50-50 خبره وایي چې مذاکرات چې کوي څه به اخلي څه به ورکوي. په دغه شکل چې طالبان کلک دي، په دې شکل هېڅ مذاکرات نه کېږي. او دولت هم د ډېرو شیانو نه تېرېدلی شي، ولس هم وایي بس هم زه وایم چې د اساسي قانون په هر ټکي باندې خبرې کېږي. سوله قیمت نه لري افغانانو ته. افغان ولس وایي چې هر څنګه یې مونږ سوله غواړو. نو زه داسې وایم چې که طالب د هوش نه کار واخلي، 2000 کال اوس دا سره مقایسه کړي، راتلونکی پیشبینی کی، بیا په اسانۍ سره انعطاف کولی شي. که دولت هم دا خبره وسنجي د خپلو سرتیرو تلفات، د ولس کړاو، ورځ په ورځ زیاتېدونکي مشکلات، بیا نو انعطاف کولی شي. که داسې وي چې یوازې دا وي چې د چوکیو خوبونو لیدل وي، زه طالبانو ته هم دا وایم چې هېڅ امکان نه لري د امارت په بڼه. زه دولت هم دا وایم چې که چوکۍ هم در سرای خو چې امن نه یې در سره چوکۍ نه هم خوند اخیستل کېږي. ډېره مننه، سلامت شه. لنډه ده، ملرو بحثونه دوام لري. بیا هم ښه راغلاست نظري صاحب. افغان حکومت بیا تازه د سولې د پروسې د افغاني مالکیت بحث مطرح کوي، لکه ما د ښاغلي محب د خبرې نقل چې وکړ، هلته هم اشاره داسې ده چې افغان حکومت اندېښمن ښکاري د بهرنیو شرایطو له تاثیر څخه او شاید مداخلو څخه. ډیر واضح غږ کړی دی چې باید د افغانستان جغرافیه انتخاب شي، او په دې کې صلاحیت طالبان ته لا ورکړی دی، ویلي چې موږ هر څه آمادګي ورته لرو، او دا به هم د پروسې مالکیت افغاني کړي، هم به نظارت افغاني کړي، او د بهرنیو شرایطو څخه به متاثره نه وي. د تشویش داسې ټکي شته چې د مذاکرات په هکله د افغانانو ورته اندېښمن واوسي چې که دا پروسه همدغسې پاتې شي او یوازې د امریکایانو فشارونه په تمه، یوازې هلته ویل کېږي چې پاکستاني مقامات او استخباراتو نظامیان هلته دوه کله کله لیدل شوي دي، که دغسې وضعیت اوسي نو موږ د یو بدې نتیجې توقع کولی شو؟ تشکر. سلام تاسو میلمنو او دوستانو ته.
زه خو داسې فکر کوم چې وینې د مسلې څو اړخونه ته یاد کړ. اول د محب جان خبره خو د ښه نیت یا د دولت پالیسۍ خبره ده، اما په هیڅ صورت په افغانستان کې بې له کابل څخه زه داسې بله سیمه او منطقه نه وینم چې د اوږدې مدت لپاره، یعنی مثلا د یو کال شپږ میاشتو اته میاشتو لپاره، چې هغه ځای ډېر اماده وي د مذاکراتو او د خبرو لپاره. مثلا هلمند چې بیخي طالبان ته نږدې دی، کندهار چې په دوهمه درجه کې ورنږدې دی، ځکه د خبرو او مذاکراتو لپاره یوازې امنیت نه دی، یو سوله ده یو امنیت دی. امنیت خو دارې چې پولیس دلته اوس هم ولاړ دي، زموږ ستاسې امنیت یې نیولی دی، اما سوله خو دارې چې ته یو ځای ځې، یو څوک راځي، یو څوک دی وي. نو زه فکر نه کوم چې دا د ښه نیت یو خبره ده. نه دا آخر جمله مهمه دي، کېدای شي د جغرافیې بعضې لپاره مطرح کړی چې آخر کې بیا خپل تشویش ویلی دی، وایي بهرني شرایط پرې تاثیر وکړي. د دې په باره کې باید یوه خبره درته وکړم چې هم دا دولت هم د دې دولت مشران او موږ تاسې ټوله او دا نور ټوله دومره ژوره وابستګي لري په غرب و امریکا و اروپا و کاناډا و عربو هر څه نورو باندې چې دغه رقم خبرو سره ډارېدل فقط ډېر مصنوعي ښکارېږي نه علني. دا یو درېیم اوس یوویشتم قرن دی، په یوویشتم قرن کې که امریکا وغواړي، پاکستان وغواړي، عرب وغواړي چې د چا سره رابطه وساتي، خبرې مشوره ورسره وکړي، هغه دوبۍ و امریکا و فرانسه اخو. نو تاسو ته معلومه ده چې جهان اوس یو کوچنی وړوکی کلی سوی دی او دا عملا دا کلی سوی دی. نو که محب داسې فکر وکړي چې بیا که ما په کندهار کې دا خبرې کولې د مثال په ډول، بیا به زه عرب نه پرېږدم، یا بیا به زه امریکایان نه پرېږدم، یا بیا به خلیلزاد نه راځي، یا بیا به بل څوک نه راځي. نه، شاید دا یو داسې یو سیګنال هم واوسي چې خلکو ته یې ښودلې ده چې یو څه شته د بهرنیو شرایطو په هر صورت او دوی په هکله تشویش لري، سیاسي خبرې کوي. دا یو. دوهمه خبره وینځه زه د زما خبره به د نورو د خبرو پر یو وړوکی امتیاز لري چې هغه زه د کندهار یم او زما ډېر معلومات او انفورمیشن که رسمي نه وي نیمه رسمي دي، یا که مستقیم نه وي نیمه مستقیم دي، د کلیو وطن او خپلوانو دوستانو دلارې. طالبانو یو بل چل کړی دی، هغه یې دا کړی دی چې دلته خو دی او اته کسه دي، دی تقریبا اویا اتیا نوي سل کسه راوستلي دي، د تکړه هغه مخکښه خلکو او قمندانانو څخه، او هغه په دوبۍ کې دي. په دوبۍ کې هغه د دوو امتیازاتو څخه برخوردار دي. یو خو پس له د جنګ د محیط څخه د یو ارام محیط سره عصري ژوند عادت نیسي، او دوام امریکایان څو زره ډالر هر یو ته چې هلته وي د دې یوازې ادرو څلور ته نه ټوله مشاکره کوونکو ته هره میاشت ورکوي. دا یې دوه. او درېیم دا دی چې په دغه مباحثاتو کې به نوکې نوکې سیاست هم ورزده کوي. مثلا بحث دي، پنځه کسه بحث کوي، سل کسه، دوه سوه کسه ناست دي، لکه تاسو چې کله دغه رقم بحثونه کوي نو هغه نور خلک او یا ملت یې زده کوي. زه په دې داسې فکر کوم چې طالبان په دې ترتیب سره غواړي چې دا دغه کړي. اما دا چې طالبان څه غواړي او دولت څه غواړي، په دې کې زه فقط یوه خبره د طالبانو باره کې درته وکړم چې طالبان په دې ښه پوهېږي چې دی باید اوس سل په سل دا ټینګه ونیسي. دا یو یو باید وریله کړي. کندهار کې مانجه بولي، مانجه را د کاغذ بعد تار ته وایي، دې ته نو اره پلاسه وایي، لړ لړ وریله کړي، بیا یې بېرته نوکي راکشي. ځکه که په دا اوله پلا دی ډیموکراسي و، جمهوریت و، حقوق بشر و، انتخابات و، او هر څه ومني، نو بیا پر چی شي امتیاز ورکړي؟ بیا پر چی شي ورکړي؟ لکه والي صاحب چې وویل چې ګیو اینډ ټیک دی سیاست، که مثلا که دی دا مني چې خپله د طالبانو او د خلکو استدلال هم ده، او طالبان هم ډېر په لکه په تقریبا وایم غرور سره دا مسله مطرح کوي چې تر نن ورځې پورې موږ چې څه ویلي دي موږ پکې کوم انعطاف نه دی کړی، بلکې دا مقابل لوری و چې له خپلو شرایطو تیر سوی دی. طالبان دوربند بحث له اولې ورځې سره نه دی منلی، طالبانو د دوهې تړون د اساس په توګه تر اوسه پورې لا په سال کې دی، تر اوسه لا د افغانستان د دولت ضعف پیژني، دی تر اوسه لا د ترامپ د حکومت ضعف پیژني، دی تر اوسه لا په دې فکر و چې پنځه نیم زره بنجان مو څنګه په یوه دردنګ را ایله کړل، اوه به سبا هم را ایله کړم، مثال مې درته وویل. دی تر اوسه لا په دا ټوله خبرو کې
د خلیلزاد په مرسته افغانستان د دولت په اساس د دیموکراتیک دولت په اساس تر اوسه نه پیژني. خبرې دوام دریم پړاو ته تللې ولې ده په رسمیت نه پیژني. زه ستا سره مصاحبه کوم یو کال دلس کال کېږي، اما تا په رسمیت نه پیژنم چې ته د دې تلویزیون نماینده یې. د دې خبره دا تاکتیکي ده. دغه طالبان چې موږ ولیدل په داس خارجي او داخلي مجلسو کې دومره هم ساده دومره هم نادان نه دي. دی جلاو د موټر ټینګ نیولې دي چې دی دا پیری دا په یوه ورځ نه کېږي، کرا کرا براک. اما آخرینه خبره هغه خبره ده چې د امریکا یو پوری چارواکي وویل هغه دا ده چې د قدرت د ویش مسله ده. ویش باید اساسي خبره ده. ټوله خبرې، ټوله مذاکرات، ټوله ډیموکراسي، ټوله جمهوریت، ټوله اول څه چې تن نور به پوهېږي ولا خلک یو تحلیل لکه دلته وحدت صاحب هم چوکړ فکر کوي چې ښه د قدرت ویش بلا دومره جنجالي نه وي. تر ټولو هغه چلنجي مسله او جنجالي مسله دا ده چې د طالب سیاسي صف د هغې جنګي صف ته څنګه قناعت ورکړي پر هغه سیاسي تعاملاتو باندې چې هغه د جنګي صف دپاره مطلوب نه دي. چې د یو نیمو دوه سوو خلکو څخه راوستل دي په دوحه کې کښېنول دي. ته د هر ماښام ته دا اوس د خپل یو ټلویزیون شروع کړه، په هغه کې یوازې ملا شیر او بل ملا برادر نه دی ناست، په هغه کې دوه درې سوه خلک ناست دي. او دا ممکن په هر پلای کې بدل شي. مثلا د نن په غونډه کې نظري ګډون وکړي د والي صاحب سره، سبا خو بیا تابان بل څوک ګډون کوي. زه په دې خاطر هم چې دې دا راغوښتل دي چې هم لس شل زره ډالره د میاشتې ورکړي، او میا په یو آزاد محیط کې د قطر بلد کې ماښام وګرځي، او هم په عین حال کې د امریکا سره سیاسي تعاملات او تخنیک کې، او یو څه ور زده کړه هم کې. مثلا یو څوک شل کاله په روزګان کې جنگ کې یا د هلمند په ولسوالۍ کې وجود لري، او هغه ته دا فضا داسې ده لکه ماته خو معلومه ده. ما په 900 کال کې، یعنی په 909 کال کې د طالبانو یو ډېر ستر ایحت اوکراین ته بللی و، چې دا موجوده چې مړ سو دا هم ورسره و، ډېر وزیران ورسره و. او دا زه په اوکراین کې وم، یعنی د یو شرکت رئیس وم هلته. دا مو راغوښتي و چې دا راغلل، نو چې اوس بیا د هغه کیسو وخت نه دی. ما به کله کله د موجوده مرحوم سره کولې چې هغه به ډېره بده ده چې د ورځې به په جلسو کې ناست وه، ماښام به په کوڅو مڅو کې په دغه پسې ګرځېدله. نو خبره مې ویلې دا درته وکړه چې دا خلک باید د جلو ټینګ ونیسي. اما ورو ورو ولې بالاخره نتیجه بده نه ده. نتیجه ښه، اول خو زه ګرسره دغه ټوله خبرو ته په مثبت سترګه ګورم. زه اوس په توپک سره ولاړ یو، اوس هم توپک کوو، لیکن دا چې په کونج کې بیا دلته ناست مصاحبې هم سره کوو، دا په خپله یو مختګ دی، پرمختګ دی، ډېره مننه. اما یوه خبره ده، دا چې طالب وای د دولت سره ناست دی، د دولت سره خبرې کوي، د دولت سره فیصلې مني، د دولت سره هر څه کوي، اما دولت په رسمیت نه پیژني. دا په خپل یو تاکتیک دی، دا په خپل د یو سړي د مهارت او یا د مهارت نو نور ته وایم، د یو سړي د چابکۍ او دغه رقم خبرو نمایندګي کوي. بالکل، سلامت اوسه. او تکي صاحب، دا مې یو نظر دی چې تر اوسه پورې لا هغه مرحله نه در رسیدلې چې طالبان باندې واقعي فشار وارد شي، ځکه هغه مراحل داسې دي چې بلاخره یو ورځ رسیږي چې طالبان به همدغسې چې دوی شپو ورځو کې په حکومت ډېر فشار او څو مسایل پرې ومنل شول پرته له دې چې مقابل لوری انعطاف وکړي، دا ورځ راتلونکې ده چې طالبان به حداقل 50% انعطاف ته اړویستل کېږي، او طالبان خپل هم پر دې د پوهېږي او دې دپاره چمتووالی لري. د دوی دا اوسني ټینګ دریځونه یوازې تاکتیکي بڼه لري، نه ستراتیژیکه بڼه. نو په دې اساس باندې، ځکه امریکا هم په مطلقه توګه د یو غیر مسؤلانه اقدام دپاره چمتو نه ده، او نړۍ د امریکا متحده ده، او هغه نړۍ ورسره راغلې ده، او هغه نړۍ په ګټه او تاوان کې شریکه ده، او نړۍ خپل دریځ ډېر واضح ویلی دی چې له هغه مسایلو نه تېرېږي چې په هغې دپاره یې په افغانستان کې سرمایهګذاري کړې ده. نو واقعا موږ به وروستیو مراحلو کې داسې یو نتیجې ته ورسېږو چې نه به طالب هغه ټول څه ترلاسه کوي چې دی په جدیت سره مطرح کوي، او نه به دا طرف نه به طالب طالب یې، او نه به حکومت حکومت. مهرباني تاکسي. بله، طبعا خبرې خو نه پر دغه حالت نه پاتې کېږي. تاسو ته معلومه ده چې د سولې په خبرو کې په داسې موضوعاتو کې دواړه خواوې کوشش کوي چې د هغه سخت څخه شروع کړي، هغه سخت مسایل په شروع په پیل کې راولي، چیرې چې هغه ته دې جت رسېږي بیا دا نور شانې خپل عالیږي. نو دا اوسنی موقع به طالبان زه فکر نه کوم دم در اخر پورې پر دغه حالت باندې پاتې شي، ځکه باید لکه څنګه چې دوستان وویل چې باید څه ورکړي او څه واخلي.
کچری بیا سول راضی نو هم به پر حکومت فشارونه راضی هم به پر طالبانو فشارونه راضی دی بدوار نرم کیږي دی ممکن دی او ګډ حکومت دوار آماده سي وخت دی دوار خوای او ګډ حکومت آماده کیږي د دې شانس په طالبان چیریږي دا اوسنی حالت څخه او حکومت به هم د هغه صلاحیتونه چې دی کړی دی دا سم دی هم چیریږي بل لار دی نه لري ورورو داسې ښکاري چې حکومت هم د ځینې نویو شرایطو د پیدا کولو په لټه کې دی تر څو وتوانېږي لکه هغسې چې طالبان ډېر تکتیکي برخورد کوي د قضایاو سره دوی هم وتوانېږي چې د فشار ځینې وسایل ولري مثلا د جغرافیایي بحث مطرح کړي مثلا ځینې نور مباحث مطرح کړي او هغه یو څه وخت دپاره کلک ونیسي آیا په دې ټولو دریځونو کې که هغه د حکومت دی او که د طالب دي یو خدا دې چې کاشکې همداسې وي لکه تاسو ویلې لکه نظري صاحب چې ویلې چې هر څه د تاکتیکي اوسي او د وخت په تېرېدو سره ورو ورو نتیجه هماغه ده چې له اوس نه یې تصور کولی شو ولې داسې نه وي چې یو څه پکې دومره جنجالي وي چې دا پروسه ډېره زیاته وځنډوي یا حتی د ناکامۍ تر سرحده ده. تاسې وګورئ چې تقریبا درې میاشتې تنها د خبرو پر میکانیزم باندې تېر شول دی نه سره جوړېدله ولې د امریکا د فشارو په اساس سره بیا دې بېرته دغه میکانیزم عمرې دواړه خواوې سره نږدې کړلې بیا په خبرو کې بندیش راغلي وخت چې بندیش راغلي بیا پامپیو او خلیلزاد د امریکا څخه راغله او قطر ته دواړو خواوو ته جدي توګه اختار وکړي چې موږ پوی سره کړی دی چې په افغانستان کې باید سوله راشي موږ پوی سره کړی دی چې باید دغه جنګ ختم شي دا دې واضح دا دې واضح وویل بیا دې دواړو خواوې نه تاپو کې خبرې شروع کړې بالاخره اجنډا ته راورسېدله دا اوس دې دوهیس موارد طالبانو پیشنهاد کړی دی او دوهیس موارد یا شپږ موارد حکومت پیشنهاد کړی دی دا خپل یو نیټاب جوړ کړی دی یعنی دی بل اخره او اجنډا ټول سره نه جسم دی اوس نو اجنډا خو خامخا دی هغه ساده شمن نه پیشنهاد دی یا خپل غشتل پیشنهاد دی ولې دا غشتل هم در اخر پر نه پاتې کیږي هغه اکثره غشتل د حکومت طالبان نه مني او د طالبان له حکومت نه مني نو باید یو لار پیدا شي چې د طالبان غشتل حکومت ومني او حکومت غشتل طالبانو مری ته څو چې سولې ته لار آمده سي او یو نوی حکومت جوړول ته لار آمده سي مطمئنه است چې فشارونه به حتمی وي او موازی به وي او قطکیږي بنه او فشارونه به همداسې په سرعت سره روان تر څو دا کار هم دومره په سرعت سره روان پاتې شي د سر څخه فشارونه را روان دي دا خبرې چې ما مخکې عرض وکړې چې دا خبرې نه د طالبانو غوښتنې وي نه د حکومت غوښتنې وي دا د امریکا فشارونه او شپږ دوار خو باندې راوستل دا د سولې مصالحې شورا چې جوړه شوله دا په افغانستان کې د ملي وحدت حکومت جوړ شو دا خپل د امریکا فشارونه وي دا اوس چې بیا د خلیلزاد د اشرف غني او د عبد الله پترمنس د سیاسي تړون امضا شو دا خپل دي خوشنه او دا هم د امریکا فشارونه وي دا د کوم ځای څخه راوستل کوم حالت چې راوستل دا اوس حالت په افغانستان کې ولې دا د خارجانو فشارونه چې د افغانستان په حکومت باندې راغلي دي یان دوه دا د ځای راوستل دا حالت او طالبان هم مجبور کړ طالبان ول چې موږ د حکومت سره خبرې نه کوو هیڅ د دې سره پر شوه ول دې سولې چې دا ګر د حکومت د مندګان تر وګړي دي په نه حل نه وراره وا چې دا د خلکو نه مندګان دي ول په عمل کې دا ټول د حکومت نه مندګان دي نیم نه پرې د عبد الله دي نیم نه پرې د اشرف غني دي او ډیر مننه او تاسو سلامات اوسئ ډیر مننه وحدت صاحب کله چې موږ ګورو دوا درې میاشتې سالور میاشتې موږ پرې خودل کیګو ا دې اقلی نتیجې تم نه رسیدو بیا یو راس کې لکه مداوانی او شی چراوړي مخکې نه ترتیب شوی بیا موږ دواړه خواوې تایید کړي د څه کاري ځای دراماتیک یا زرګری تاکتیکونه دي بس کوي ولې نتیجه مخکې نه مشخصه شوی دا درول کیږي بل اخر پر موږ منل کیږي اوس هم دا کوم تحلیل چې په دې میز کې مو شو لکه وتکسم چې ویلې که امریکایان هر څه د خپل وړاندې مخکې نه هغه برنامه چې ترتیب کړی د هغې پر اساس او د هغې لپاره فشار وردی فکر نه کوي دا کوم تاکتیکونه خفګان مخکې تاک شاتاک دریزونه سرې کرښې دا هر څه یوازې تاکتیکي دي یوازې ډراماتیک دي نتیجه وار د مخه منل شوې ده سل په سلو کې خو دغسې نه خو دوی د ستر قوت په توګه دی حکیمیت لرونکو په توګه شاید دوی نتیجه اخیستی وي خو دا نه ده چې څه چې دوی پلان کړی وي هغه سل په سلو کې وشي ډېر داسې شیان شته چې هغه پلان شوي وو خو پلان بیا په دوی باندې خپله سرچپه شي دغسې شاید نه وي خو دلته یوازې امریکا نه ده امریکا باید د ملګرو خیال هم وساتي دوی سره ناټو غړي هیوادونه دي دوی سره اروپا ده دې منطقي هیوادونه دي دلته د روسیې تشویشونه دي دلته پاکستان او هندوستان دي دلته ایران او عرب ده دا کیسې ډېرې دي
خو دا پیچیدگی دلته رامنځته کېږي چې په سر کې امریکا ځان مستحق بولي چې ټولې ګټې باید تامین شي. که د امریکا ګټې تامینېږي ښه، نو خو روس ګټې بیا د خطر سره مخامخ کېږي. ښه، د پاکستان شرط بیا دا وي په امریکا باندې چې زه صحیح د هر ډول همکاري به وکړم خو ګټې هم باید تامین وي. که د پاکستان ګټې تامینېږي هلته هندوستان ګټې بیا په خطر کې لویږي. ښه، نو سعودي عربستان به ورته ووایي یا عرب په عموم کې چې مونږ به مرسته وکړو، مونږ به هر ډول مرسته وکړو، خو مونږ بیا پخوانی پلان چې دلته دا باید تطبیق شي هغه بیا ایران په تشویش کې واچوي. که ایران مخکې ځي غلی کېږي، دلته د عربو تشویش ده. دا ټول هغه مسایل دي چې ډېر لاسونه دلته راغځېدلي دي، او د ټولو غځېدلو لاسونو دا یوه پیاله ده. زه یې اخلم، نظري صاحب یې اخلي، خو یو لاس دی لري یا دماغ په لاس کې، یا د دوه دواړه لاس ورواچو بیا نو دی به کومې خواته کش کوي، زه به کومې خواته کش کوم. دا بعض موارد دي ځي قسم، ځینې موارد او مراحل کې موږ داسې فکر کو لکه رښتیا چې ډېر زیات سره لري شوي یو، او حتی ځینې موارد کې داسې بحثونه په همدې رسنیو کې مطرح شول چې کېدای شي دا خبره ډېره زیاته وځنډېږي، یا کېدای شي حتی ناکامۍ خواته لاړ شو. ولې موږ ویل په یو ورځ کې دا هر څه بېرته ترمیمېږي، په دې شپو ورځو کې دا سرعت د کار چې ګورو بد نه دی. معنا دا چې موږ طرز العمل خلاص کړو، اوس اجنډا کې هم یو بل ته شرایط ورکړي دي او مشورې لپاره هم وخت اخیستی دی، او ورورو دا لکه افغان حکومت هم چې ویلي دي، حتی د مثلا د ځای یا د سیمې بحث مطرح کړی چې باید چیرته که افغانستان کې اوسې بهتره ده. معنا دا چې مهم پړاوو ته ځي، داسې خاص خنډ او ځنډ پکې نشته. دی نه وروسته همداسې به روانه وي پروسه. همدا اوس دلته چې رانوتو، دې نه مخکې ما یو د تلویزیون د لارې هم ولیدل او د سوشل میډیا کې هم دا خبره ګرمه شوې ده چې دوی شل ورځې رخصتي اخلي. رسمي نه ده، دا تایید شوې نه ده. که تایید هم شي شل ورځې رخصتي به ډېرې، زه باوري یم چې پړاوونه به همدغسې روانې، خو ټکنونه به خوري، ټکنونه به ځکه خوري چې دا اوس مشکله ده چې کوم مسایلو کې انعطاف په کار ده، کوم مسایلو کې انعطاف په کار نه ده. دلته که حکومت ډېر انعطاف وکړي نو بیا طالبان نور زړور کېږي. که دولت انعطاف نه کوي په داخل د نظام کې، دلته د نظام د چتر لاندې کوم خلک چې اوسېږي، ولس اوسېږي، هغه په دولت باندې بیا فشار راوړي چې تاسو د سولې مخالفت کوئ، وایي منې ډېر شیان. یو څه دی لکه موږ د حکومت ویان درلود، هغوی ویلي چې هغه څه چې د انعطاف وړ ول هغه موږ ښودل، نور د خط آخر کې داسې ولاړ یو چې یو انچ هم که انعطاف کوو معنا دا چې ډېر څه د لاسه ورکوو، معنا دا چې سقوط کوو، معنا دا چې نظام د لاسه ورکوو، معنا دا چې د سولې یوې مثبتې نتیجې ته نه رسېږو. دوی وایي چې نور د انعطاف دپاره موږ څه نه لرو، نور د طالب نوبت دی چې انعطاف ته دې راشي. اصلي خبره دا ده چې طالب برید کوونکی دی، یا د دوی په اصطلاح چې طالب یاغي او باغي دی، هغه جنګ کوونکی دی. امتیاز که اخلي دا طبیعي ده چې اول سر کې به طالب اخلي، ځکه تا سره خو مزاحمت هغه جوړ کړی و، تا په لاس کې د قدرت خبره، خو د قدرت ده، د وطن د تا په لاس کې ده، قدرت د تا په لاس کې ده. هغه مزاحمت کوي د همدې دپاره کې چې لاسه سر راوړي، یعنی تا د صحنې وباسي دی راشي. اوس چې ته دی راولې، رام کوي، غلی کوي، خامخا به اول به ته قرباني ورکوي په ډېرو مسایلو کې. خو د هغې نه وروسته یې طالب په حول په دې باندې چې صحیح ده، تر ډېره حده پورې دولت انعطاف باید وکړي او ویې کړو. نور مسایل هم شته چې په هغې کې مې انعطاف وکړي، خو ټول د دولت په انعطاف باندې هم نه کېږي. تا ته هم ډېر مسایل رجي دي. د طالبانو تر ټولو لویه تشه ما فکر دا ده چې ولس هم په هغې اړه تشویش لري، نړیوال هم لري، چې طالبان خپله برنامه په وضاحت سره نه شریکوي. طالبان دې د خپله برنامه په وضاحت سره شریکه کړي چې ولسونو ته پته ولګېږي، دنیا ته پته ولګېږي. مثلا شاید د طالبانو احتیاط همدې دپاره وي چې د انشعاب څخه ویریږي. دا خو اخر بیم افشا کوي دوه شیان دي، یا به داسې د افراطي برنامه وړاندې کړي چې نړیوال بیا د دوی نه وګرځي، او بیا روشنفکر افغانان به هم د دوی نه ګرځي، یا به په عموم ولس کې به عموم کې به ولس ګرځي، یا به داسې برنامه وړاندې کړي چې معتدله برنامه وي، هلته به بیا په خپلو سپونو کې انشاءالله ځي. خو دا په شپ شپ باندې نه کېږي، دا به اخر هم شپتلو کېږي. دې ته به طالب هم مجبورېږي چې ولس ته ووایي. دولت خو دغه روان ده، نظام روان ده، چې هر څنګه ده، که ناقص ده، که فاسد ده، که احکام ډېر پکې عملي کېږي، که لږ عملي کېږي. د دې نظام په اړه به ته ورته وایي چې دغه شی دا شی دا شی دا د منلو نه دي، او بدیل به چې دغه شی دغه شی. او رښتیا هم تر اوسه هم چې طالبانو سره خبرې شوې دي، هغوی مباحث ډېر عمومي مطرح کوي، خو مشخص مورد باندې تا معلومات نه درکوي. چې دوی وایي چې ښه، ځینې مسایل د اصلاح وړ دي، او ځینې د تغییر وړ دي، او ځینې د مطلق حذف وړ دي. نه وایي چې څنګه، خو دا خبره ده. دوی ووایي خلکو ته چې د هغه نه وروسته د طالبان مطمئن است چې دوی یو څه لري
خودی لري یو وخت طالبان شاکینه دوی دوی په اساسي قانون باندې کار کړی و. ما معلومات او چې دوی اساسي قانون لیکلای دوی دی ولست په ډاګه کې چې په اساسي قانون کې به کوم شای نه حزبیږي. دوی دی خلکو ته وای چې دی تاسو دی ادغام نو وروسته به دلته په انتخابات به وی کبه نه وي، ملي شورا به وي کبه نه وي، ولایتي شوراګانې به وي کبه نه وي، موږ اقتصادي نظام به بدلیږي که همدغه سې به روانې. موږ یو ملګری ده نو بیا هم نه اخلم، هغې پاکستان باندې مو چې بحث کولو ده به چې د پاکستان دپاره تر ټولو د پاکستان د سقوط دپاره تر ټولو اسانه لاره دا ده چې اسلامي نظام ورته تخته کړي. ویل څنګه؟ ویل خو دوی اقتصاد ټول په سود ولاړ ده، غیر اسلامي اقتصاد لري، اسلامي نظام پې پلی که اقتصاد یې صفر سره ضربیږي. دلته د خلکو ته ووایي ده چې دلته په دې د اوسني نظام کې په اسلامي حکومت دی، اسلامي نظام دی، خو بانکي سیستم مسودي ده. اوس طالبان د خلکو سره دا خبره واضحه کړي چې په کومو شیانو دا یو ډېر عادي مثال دی چې کېدای شي ډېر دا وړوکی مثال مو د دې دپاره ووایو چې یعنې وایم که نه دا دې که وضاحت که رامنځته شي نو شاید نورو ته هم کار اسانه شي چې څنګه به داسې داسې سل زر نور مسایل دي. دلته طالبه چې ته راځي دلته به د مذهبونو به څه حال وي، د تیرو قهرمانانو به څه حال وي. تر دې پورې ما په دې باندې یو کار کړی و، یو سلو یو موارد اختلافي موارد ما راټول کړي وو چې دا د اختلاف وړ کیدلی شي. تر دې پورې مې راټول کړي وو چې که طالب کابل ته راغی د دې سیاتامې چرۍ چې اوس د مسعود چرۍ ده، د مکوریانو څلور لارې چې اوس د عبدالحق څلور لارې ده، یا د مظهري دا ما لیکلي وو، دا موارد ما لیکلي وو چې دغه به ته چې تا یا تا وژلي دي یا تا دښمنان دا به پرېږدي کېږړنګ. بالکل ډېره مننه، سلامت ناظري صاحب. دواړه مېلمنو دا تحلیل هم و چې یو څه توقع کېږي چې امریکایان د مسؤولانه برخورد وکړي. آیا امریکایان به له ای تو زیډ یا د الف نه تر یا پورې د دې ټولې پروسې او مسئلې مسؤولانه مدیریتي رول ادا کړي که نه؟ تشکر. دا خو نو نظر فرق لري چې مسؤولانه رول څه شي ته وایي. امریکایان د نقطه نظر یوي، موږ د نقطه نظر بلې. لیکن زه یوه خبره کوم، هغه دا ده چې دا څو ټکي چې موږ یاد کړل یا تاسو یاد کړل، جمهوریت او ډیموکراسي او د ښځو حقوقو انتخاباتو دا کیسې تر دغه بیا تیرېدل و امریکا ته مشکل دي. مثلا امریکا ته دا اسانه ده چې پر یو کانال اشرف غني دي ته ووایي چې 15 زره علاقه نه یې ویله کړه، چې جمهوریت د قدرت ویش به مورته جمهوریت ته ولاړه که اسانه ولاړه ډېر پرابلم نه جوړوي. دا به مورته وایي چې اوه نور علاقه اشرف غني ته تر ټولو نه شرافت مندانه لاره دا ده چې عفو عمومي اعلان کړي، ځکه چې 11 زره هغه ډېر جنایت ترین کسان ولاړ شي او یو 15 زره موتا غوندې غریبان هلته پاتې. دا خو هم ظالمانه سیستم دی، لکه نجیب دی چې وکړل، لکه کارمل دی چې وکړل، لکه دا ښارونه ظرفیت نه لري. بیا به داسې قصې جوړې شوي چې مجرمین چې خوش دا چې 11 زره 20 زره ایله کوي طالبان په دې غورته. نو اوس تاسو فرض وکړه چې فشار او د امریکا ګټې ایسته کړې، ته یوازې د نوي جمهور رئیس مینټلیټي په نظر کې ولره. دا یو متمدن سړی په حیث، نه د یو امریکا د رئیس جمهور په حیث، د داسې سړی په حیث لکه زه ته فرض یې که چې و ډېر و اجا اقل تېرا کښته کړو. اوس مثلا تر جمهوریت تېرېدل یا مثلا د ښځو د حقوقو تېرېدل دا هغه شی دی چې زه تا ته وایم چې د بایډن ماینه نور سره منې، د بایډن مېرمنې نور سره مني. لکه والي صاحب چې ول چې ستا ماینه لس مخ ده، اوس ما ماینه پټه ده، ته په ما کار مه لره، زه په تا کار نه لرم. زه په تا ته وایم چې دغه د بایډن ماینه حلاله کې دا به ورسره ونه مني چې د ښځو تر حقوقو سړی ور تېر شي. مثال مې درته وویل، داسې مسله در انتخاباتو انتخابات هم اوس په سوجي کې دی، راشوره سوی دی ښځو د ښاروالۍ ته لانجې باندې په کوم ځای کې ستا چې انتخابات نظام کې نه وي. یا مثلا داسې نورې خبرې چې مثلا د مطبوعاتو ازادي، مثلا د مطبوعاتو ازادي ده، خو نو سبا طالب باید ګرده تاسې تلویزیونونه او راډیوګانې چې څو چې څو زره چې څو سل دا باید بند کړي، یوه اسلامي راډیو راوباسي لکه پخوا هلته موږ ټول مصاحبې کوو. یعنې افغانان ته خو به سخته وي چې دا ومني یا په دې توافق کېنړۍ ته هم سخته دی چې یا تر افغانانو نړۍ ته سخته ده، ولې په دې چې د افغانانو مینټلیټي داسې ده چې که دا نه وه دی په کوڅه کې خپله ژره پرېږدي. لکه اوس مثلا والي صاحب چې دی، والي صاحب اوس په خوست کې هېڅ تکلیف نه لري، پکتیا کې هېڅ تکلیف نه لري، سره در دې چې د دولت والي و. لیکن زه ممکن ولرم په خپل کلي ځای کې. صحیح خبره ده که نه؟ زه داسې وایم
چې افغانان دا کار منلای سي جهانیان یې نسي منلای د وګو دا اوس مثلا چې دا ټرمپ لاستا او رئیس جمهور هم نه دی راغلی پرون لا یاد تصویب شو چې تر 2000 نسي کمیدلای بودجې او د غاسکرو ته چې دلته جوړ ته څنګه کړه د دې ځای استل د امریکا د رئیس جمهور صلاحیت نه دی مثال درته د دې خبرې معنا دا نتیجه هم دا چې امریکان یعنی د خپل ماموریتونو په اساس هم مکلف دي چې دا پروسه د سیواوی نه پریږدي که طالب طالب دی که زه ته پښتون یو که یو څوک هم پارسیبان شي دی امریکایي هم امریکایي دی د یو نظر خاوند دی یوازې ګټې مثلا نه ده مطرح بالکل ګټه که ګټه دا محدود وپېژنې چې زما په جیب کې څوک لیږي یا د والي صاحب په جیب کې څوک لیږي امریکایانو ګټه څه شي د جهاني مثلا د روس سره مقابله د چین سره د ایران سره دا ټول مقابله په دې کې یو دیموکراتیک نظام موجود ولري کنيانو به ایران ته څوي او د ایران په مسله کې د امریکا نرمش د پاکستان نقش متاثر کوي او د دوه دا چې وايي شل ورځي رخصت اخو د شل ورځي رخصت څخه مقصد داري چې ځان بایدن ته ورنږدې کوي یعنی شلمته ده جنوري او رځي کوي ډیر مننه سلامات صدرې وړم منو څخه مننه کوم د بحث موضوع مو د سولې نوې پړاو دی واغې کې پر اجنډا باندې مشخص بحثونه کې دوه لور یو بل ته شرایط سوال لري د افغان دولت د پلاوي سرچینه وای چې شاوخه 22 مشخص موارد دي د شرایط او د خپل دریز په حساب باندې طالبان تسپارلی اټکل دا او چې طالبان اوجمنه کړي ولا د چهارشنبه پورز برته ورته د خپل سلام مشورو نتیجه وای ول نن د شنبه ورځ او تر مازیګره پورې دغه خاصه نتیجه نه معلومه سوي امداونه امدیش پورز کې باید یو نتیجه ته دوی سره ورسیږي ولا غي ډیر جدي موارد ذکر شي کوم معلومات چې موږ لاس کال د جمهوریت بحث انتخابات بس د امنیتیز واکونو بس ډیر داسې موارد ذکر شوی دي چې هغه طالبان ته منل سخت وي او دا بس په ځینو مواردو کې جنجالي شاینه وخت کې د ملي امنیت صلاحکار خغلی موهیب هم تازه نظر ورکړی دی ویلي دي چې که د سولې راتلونکي پړاوونه په افغانستان کې اوسي نو دا به د افغانستان له شرایطو متاثره اوسي تر څو چې بهر کې وي او هلته د بهرنیو شرایطو څخه متاثره وي افغانستان کې دوی چمتو دي چې طالب په خواښه باندې یو سیمه خبره دپاره وټاکي د خبرو او د سولې پروسې مهم پړاو ته دننه شوي خو توافق که نه کېږي حداقل په نسبي توګه به د انعطاف او د توافق هغه پر سړک باندې ولاړ شو او کنه په دې اکله لا لیدلمو مننه.